علي نموذي بكري بيترنا وزي بدا علي علي ناري بهي زي ما كلمة علي نموذي بكري بيترنا وزي بدا علي علي ناري بهي زي ما كلمة حسن حسين قلو نئي دخبه پنم گانکڑا حسن حسین ګلونه یې د خدای په نوم ګاڼه کړه په فقر کې سخی علي ځانګړې نمونه ده علي علي نارې وهي زما کلمه ده غیرت او صداقت او علمیت بې مثال دي غیرت او صداقت او علمیت بے مثال دی نکڑی عدلانو دالی شان پیسل دا علی علی نارے وحی عظیما کلمہ دا علی نموز پکڑ بہتر ناوز پدا علی علی نارے وحی عظیما کلمہ دا دنیا را اوچتا تر نام کړل یک دم دنیا را اوچتا تر نام کړل یک دم دا مټی د قدرت زمون د واقع ددا علی علی نای وهی عظیما کلمہ دا علی نماز پکڑ بہتر ناوز پدا علی علی نارے وحی عظیما کلمہ دا زنا وایم ویلی دی سردار دا انبیاء زنا وایم ویلی دی سردار دا انبیاء زخار یما د علم او علی دروازه دا زخار یما د علم او علی دروازه دا علی علی ناره وهی عظیما کلمہ دا علی نم وزی پکڑ بہتر نا وزی پدا علی علی ناره وهی عظیما کلمہ دا نو بغض دا علی سر ساتل منافقت دے بغض دا علی سر ساتل منافقت دے او مینا ور سرا د مومنانو نشان دا علی علی ناره وهی عظیما کلمہ دا علی نماز پکڑ بہتر ناوز پدا علی علی ناره وهی عظیما کلمہ دا پر ذکر دا علی کو ارمان را پیز کی گی کلمہ دا ہزار زلا قبول آزما دگا پیسل دا علی علی نارے وحی عظیما کلمہ دا علی نم وزی پکڑ بہتر ناوز پدا علی علی نارے وحی عظیما کلمہ دا